بیا په دغه باندې کې وفات شو رحمه الله. ورونو اوس به د هغو کسانو سره یو څه خبرې وکم کم چې د لمنځو په ادا کولو کې غفلت او کاهلي کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. ای د الله جل جلاله بنده، ته فکر وکړه او تی در په یاد کړه چې ته به یوه ورځ د الله عز وجل په حضور کې د دې دپاره ودرېږې چې د هغه خیر او شر حساب ورکې کم چې تا په دې دنیا کې د هغو عمل کړی دی او تا تر خپل ځان د مخه لیږلی دی، او ستا په لاس کې به ستا هغه عملنامه وي چې نه کوچنی او نه لوی شی بې لیکلو او بې حسابه پرې ایښی وي. خو اول هغه شی چې د حساب په وخت کې تر ټولو د مخه د بنده سره د هغه حساب کیږي هغه لمونځ دی. که د بنده د لمانځه حساب صحیح او سالم سو، پاته د ټولو اعمالو حساب یې صحیح او سالمیږي. او که د یو بنده د لمانځه حساب معاذ الله فاسد او خراب سو، پاته د نورو اعمالو حساب یې هم فاسد او خرابیږي. نو مسلمان ورور، د خپل لمانځه پر ادا کولو حریص اوسه. تر هر څه د مخه او تر هر شي زیات د لمانځه د صحیح ادا کولو غم خوره. د مخه تر دې چې حساب در سره وسي، د ځان سره حساب وکړه. ورونو، هر هغه څوک چې په لمانځه کې تنبلي او کاهلي کوي هغه ته الله عز وجل په پنځلسو شیانو سره عذاب او عقاب ورکوي، چې د دغه پنځلسو عذابو او عقوبتو څخه شپږ عقوبته په دې دنیا کې دي، او درې عقوبته د مرګ په وخت کې دي، او درې عقوبته په قبر کې دي، او درې عذابه یې د قیامت په ورځ کې دي. هغه شپږ عقوبته چې په دې دنیا کې ورسیږي په داسې ډول سره دي: اول، الله عز وجل د بې لمانځه د عمر څخه برکت ایسته کوي، عمر یې بې برکته او بې خونده وي. دوهم، الله عز وجل د بې لمانځه د مخ څخه د صالحینو نور ایسته کوي، مخ یې د هغه صالحه مسلمانانو د مخ پر قسم نور نه لري. دریم، د الله عز وجل د طرفه و بې لمانځه ته د ده د نورو اعمالو اجر او ثواب نور کول کیږي. څلورم، د بې لمانځه دعا و آسمان ته نه پورته کیږي، یعنی د بې لمانځه دعا نه قبلیږي. پنځم، بې لمانځه د خلقو نه خوښیږي، خلق یې خوښ نه لري، یعنی په دې دنیا کې د خلقو بد ځینې راځي. شپږم، د صالحه خلقو په دعا کې برخه نه لري، یعنی کم ښه خلق چې عامو مسلمانانو ته د خیر دعا کوي بې لمانځه د هغو د دعاو څخه وتلی وي. او هغه درې عذابه یا عقوبته چې د مرګ په وخت کې و بې لمانځه ته ورسیږي هغه داسې دي: اول، بې لمانځه په خوار او ذلیله مرګ سره مري. دوهم، بې لمانځه وږی مري، یعنی که څه هم ده ډېر خواړه خوړلي او موړ وي خو د مرګ په وخت کې ډېر شدید وږی وي. دریم، بې لمانځه تږی مري، حتی که د دنیا د دریابو اوبه په وچښل سي د ده هغه شدیده تنده نه په ماتیږي. او هغه درې عذابه یا عقوبته چې بې لمانځه ته په قبر کې ورپېښېږي هغه داسې دي: اول، الله عز وجل قبر پر ده داسې تنګ کي او داسې کښېکاږي چې د بې لمانځه پښتۍ یو تر بله سره تیرې سي. دوهم، الله عز وجل د بې لمانځه په قبر کې د اور سکروټې ورته بلې کي. دریم، الله عز وجل د بې لمانځه په قبر کې پر ده یو مار مسلط کي چې شجاع الاقرا ورته ویل کیږي. دغه مار یې د سهار د لمانځه د پرېښولو په خاطر د سهار څخه تر ماپښینه وهي، او د ماپښین د لمانځه د پرېښولو په خاطر یې د ماپښین څخه تر مازدیګر پورې وهي. دغه رنګه د هر لمانځه د پرېښولو په خاطر یې د هغه لمانځه د وخته څخه د هغه بل لمانځه تر وخته پورې وهي. او هر وار چې ووهي دغه بې لمانځه او یا زراعه په مځکه ننه باسي. او هغه درې عذابه یا عقوبته چې د قیامت په ورځ بې لمانځه ته ورکول کیږي داسې دي: اول، الله عز وجل پر بې لمانځه داسې څوک مقرره کړي چې دغه بې لمانځه د دوژخ و اور ته پوړ مخي کشوي. دوهم، الله عز وجل و بې لمانځه ته د داسې قهر او غضب په سترګه ګوري چې د بې لمانځه د مخ غوښې توی سي. دریم، د بې لمانځه سره سخت حساب کیږي او د الله عز وجل د طرفه امر وسي چې اور ته بوزي. سبحان الله، اور څونه بد او د سخت عذاب ځای دی. د دغسې خاتمې څخه په الله جل جلاله سره پناه غواړو.
رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فرمای کچاده سهار منز پریشاو په مخ کې نور نسته کچاده ماپشن منز پریشاو په رزق کې برکت نسته کچاده مازګرد منز پریشاو په بدن کې قوت نسته کچاده ماشان منز پریشاو په اولاد کې خیر او ثمره نسته او کچاده ماخستان منز پریشاو په خوب کې راحت نسته او اوس بخاس وخپل مسلمانو خوندو ته یو څه خطاب وکم مسلمانی خوري لږ دقت او توجه وک دا ټوله کون یا ټوله دنیا د خپل هر کوچنی او لوی شي سره و الله عز وجل ته متوجه دي د خپل رب تسبیح وای او هغه لوی بولی و خپل رب او خالق ته سجده کوي الله عز وجل د سوره بنی اسرائیل یا اسراء په 43 نمبر آیات کې فرمایي وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ يعني ده طول مخلوقات سخهيت شيء نسته مگر چه ده الله عز وجل تسبيح أو صفت واي مگر تاسي ده غوبة تسبيح نبو يجري خوري طول هغ مخلوقات چه الله عز وجل خلق كري دي ده الله عز وجل پا حضور پا كاجة مغزدر يجري خبل ربط عجز خبل ربط فعجز او ذلت سره دریجه د الله عز وجل په احسان او فضل سره اقرار کوي مگر په دې کون کې یو کوچنی مخلوق خوار حقیر او ناچیزه مخلوق چې د نطفه څخه پیدا سوی دی هغه د خپل رب په مقابل کې ښکاره دشمنی کوي الله عز وجل فرمای اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين يعني انسان خپل اصل او ماهیت ته نګوري چې دای د مردارو اوبو یو ساسکی وو دغه ساسکی ته الله عز وجل زور او قوت نطق او بیان ورکی خدای نن ورځ د خپل خالق په مقابل کې دریږي او دلایل وای ټول کون او موجودات پر یو لار رهی دي خو دغه ضعیف مخلوق پر بل لار رهی دي سره د دې چې د ده پر شاوخوا ټول موجودات د الله عز وجل په ذکر تسبیح او اطاعت مشغول دي خدای د الله عز وجل اطاعت پرېږدي و هغه ته عاجزي پرېږدي د هغه رب حمد او تسبیح پرېږدي دغه خوار او ضعیف مخلوق څوک دی انسان دی چې د الله عز وجل نافرماني کوي سبحان الله انسان څونه مغروره دی سبحان الله انسان څونه کم عقل دی څونه خوار او ذلیل دی انسان په دغه منظم کون کې هغه نادر او عجیب مخلوق دی څونه ورته ویل سوي دي چې توبه وکاږه خدای توبه نه کاږي څونه ورته ویل سوي دي چې خپل رب ته رجوع وکه خدای رجوع نه کوي همیشه د خپل رب څخه په تیښته کې وي څونه ورته ویل سوي دي چې د خپل رب او مالک سره صلح وکه خدای د تکبر پر ډول مخ اړوي مسلمانی خوري شیطان همیشه د انسان د گمراه کولو کوشش کوي شیطان په قسم قسم حیلو سره د انسان د هلاک او بربادولو کوشش کوي گناهونه شور تشکاروي او د هغو وکولو ته هڅوي دا د پاره د دې چې د خپل رب د عذاب او عقاب سره مخامخ کی او ډیر ځله انسان که نروي که ښځه د خپلو خواهشاتو او شهواتو په مقابل کې ضعیف الاراده او کمزوری وي نو خوندو او رونو دا وسط په یاد ولروي که چیرې داسې پیښه سي او ودې لیده چې ستا نفس د یوې ګناه وکولو ته میلان لري د مخه تر دې چې دغه ګناه او د الله عز وجل نافرمانی وکي لږ صبر وکه او دغه څو شی په زړه کې در وګرځوه اول د ځان سره د دې پانی دنیا په باره کې فکر وکه د دې دنیا حقارت په نظر کې ونیسه او د دې ژوند په جفا کې فکر وکه چې څونه ژر تیریږي دوهم د دنیا او ګناهو عاشقان در په یاد که فکر وکه چې هغه ټوله اوس مړه دي او د دغه ګناهو د کولو دپاره یې څه عذابونه او تکالیف ګالل خو په نتیجه کې لږ وخندل او ډیر یې وژړل دریم د مخه تر دې چې د الله عز وجل نافرماني وکړي په آخرت او د هغه په همیشه توب کې فکر وکړه او پوسه چې حقیقي ژوند هغه دی دار القرار د لارې آخر او د کډې د اړولو ځای آخرت دی څلرم د مخه تر دې چې ګناه او د خپل رب نافرماني وکړي ته په اور او د هغه په لمبو کې فکر وکړه ته باید د هغه اور ژورتیا او ډیر حرارت د دوژخ سخت عذابونه در په یاد کې ته باید د دوژخیانو هغه حالت در په یاد کې چې په سرو لمبو کې پړ مخي او بازی کوي او داسې سوځل کیږي لکه د وچو لرګیو څخه چې لمبې پورته کیږي
پنځم د مخه تر دې چې د الله عز وجل نافرمانی وکړي جنت او هغه نعمتونه در په یاد کړه چې الله عز وجل په دغه جنت کې د فرمان بردار بندگانو د پاره آماده کړی دي. هغه داسې نعمتونه دي چې نه سترګو لیدلی دي، نه غوږو اورېدلی دي، او نه د هیڅ بشر پر زړه ورګرځېدلی دي او نه څوک تصور کولای سي. هلته همیشني نعمتونه دي، هلته خوندور خوراکونه دي، د چښلو مزهدار شیان، اعلی لباسونه، نوکران او خادمان، خوشي او خوشحالۍ دي. شپږم، مسلمانې خورې د مخه تر دې چې د الله عز وجل نافرماني وکړي د ځان سره فکر وکړه چې په دنیا کې مې عمر څونه دی؟ شپېته کاله، اتیا کاله، سل کاله، زر کاله، بیا نو څه پېښېږي؟ معلومه خبره ده، مرګ. هغه مرګ چې تر هغه وروسته د نعمتو ډک جنتونه دي یا د جهنم اور، العیاذ بالله. تر مرګ وروسته بل شی نسته، دغه دوې خبرې دي، یا جنت یا دوزخ. مسلمانې خورې، دا په یقین او حق الیقین سره ومنه چې ملک الموت عزرائیل علیه السلام لکه څرنګه